تارخیل دا کوڑینا شمالی طرف تا دا غرونو پشنا لامن کی یو آباد خیستا کلی دی. دا تارخیل و کلی دا جی ٹی روڈنا دا پینزه چالویخ منٹا دا گاڑی مزل پا فاصله باندی پروت دی. نن با منگ تاسو تا دا دی کلی ټول خیستا خیستا زیونا خایو. ټولو نه اول هوایی علاقه ورپسې ګلډیری کلی او هغه نه پس ته مناهی کلی چې موږ کراس کو نو په دې لاره باندې تارخیلو کلی پروت دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو زیم احمد سید او دا وخت دا کوڑا خټک یو پاس علاقه دا تارخیل بالا آل دا ګراغلی او دا غی علاقه انګال په نوم مشهور ایریا دا یو ډیره خیسته قدرتی علاقه دا دلته کې دا ټول ابشارونه تاسو کته شي دلته کې چې کله هم سیلانیان راځي راتلی شي که زړه مو غواړي راتلی شي خو تاسو دا مهرباني وکړئ چې د دې کلی ډېر نر او پښتانه خلک دي. تاسو چې کله هم راځئ نو په طریقه د دې کلی څوک به ځان سره ملګری کوئ نو اله راتلی شئ که نه نو دلته کې زنان هم راځي ماشومان هم راځي دې علاقې ته لکه غریب خلک دی پسمانده علاقه ده راځي دلته خشاکو ته یا گیا ته راځي مال راولي سره یې ګډې چیلۍ راولي دلته سره یې اکثر ماشومان وي نو تاسو ډایرکټ دلته کې مه راځئ چې کله هم راځئ نو د دې کلی څوک ځان سره کوئ او بیا راځئ.